کابل شهر د سرای شمالي سیمه ده نو اراده مو کړې ده یا پروان یا طالب نو په دې دوو کې نو کاري خواته اول ولاړو هغې خواته به ځو له خیره سره نو اوس هم بیلن د کابل په شهر کې سیدو خیرخانه کوتل ته نوم د خلکو بیر بار زیاتی پر دې کوتل باندې مسته شاو خو دا سړک د غاری ریریان یو ولاړی نو سودا و دې لپاره دا کورو ته خلک ځل ته سودا وکړي نور نو دلته لارم بند دی و اندازه نو چې له دې ځای ووتو بیا خبرې د کندوز اډا ده خیرخانه کې غټ غټ موټران چې ویني دا کندوز ته ځي نو دا اډا ده دلته بیروبار ډېر زیات دی د خلکو ګڼه ګوڼه زیاته وي دا نږدې کوم کورونه چې اوسېږي هغه په دې لاره باندې ځي ساحه ندی چی واس با منسکی دیری
کعبه ولري یا دشت ولري بس یو په بل پسې تړلي دي دا بازارونه د ولسوالیانو د ولایتونو دا اوس دا صاحب مرسي ولسوالۍ کښې راځي موږ کرار کرار روان یو روډ هم ښایسته جوړ دی دو طرفه مزل ښه پرې کېږي ورته وت دا اوس پرځه وو او دا شاته دا اوس پیرن د کابل حدود دي یعنې دا ولسوالیان دا پرځه موږ روان پروان ته یو پروان نو بل ولایت دی د کابل ظاهره تر اوسه په کابل کښې راځي کابل مربوط راځي مخکې کرباغ ولسوالۍ ده هغه هم د کابل مربوط ده اوس له خیره سره بس کلکان ولسوالۍ ته راورسېدو پرځې را واوښتو کلکان ده کلکان نو بیا کرباغ ده بیا نو ځینې نور ساحې دي بیا پروان دی دې ساحو کښې بیا انګور چې مشهوره دي د شمالي انګور بیا سمو دغو ساحو کښې شروع دي اوس خو نو دوبی دی سم نمل مېږ به را ځینې ځینې مامتي او کوچني کوچني باغونه دا مناوې معلمېږي چې دا د انګورو ساحه ده شمالي انګور خو نو ډېر مشهوره دي افغانستان کښې ټوله غټ انګور دي دا کشمشي انګور نه دي لکه زموږ د ساحې ده
لمز مو وکي د خاطر انګور بار دی نه دې شایسته بار دی د انګور او دا شو د ډیر وخت اکان مال میږي ځکه به خیر د بل دی خاطر بل شایسته مسجد دی شار پروت دی ناټوره کورونه د پروان نو موږ داسې د شار سلوړه په کوڅه را ووتلو دا و د کابل څخه تر پروان مرکزه پورې د نن ورځې سفر چې در باندې ومولیدی نو تر اوسه پورې پروان کې یو نو نور به ګورو چې مخته ځو بیا به
راتلونکي ولا کې هغه سره شریکونه تر بل ولاګه پرې ماته راکې اجازه هر چیرې چې یاست وخت ولري د الله په امان.